نتيجي وخال قسمت لك نور نتيجي نختيجي نتيجي هاي نتيجي نعتبر من نتيجي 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 نعتبر من نتيجي ميلاد زغوري ميلاد قرباني غالي ميلاد زغوري ميلاد قرباني غالي منا فاقا ونادا سمر بك فاق تيجي منا فاقا ونادا سمر بك فاق تيجي نتيجي هاي نتيجي نور صبر من نتيجي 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 نور صبر من نتيجي اول خوزه وادر کومه نموره او که کومه نو بیا ما جنه خوخه کرده سوک ده بچه موره اگه ده شیر زمان که که لور ده اشی پتاقه ده موره آو کنه بچه پتاقم ده او خم ده او خشتم ده خوکلار دیر لال چی ده السلام علیکم جی وعلیکم سلام وعلیکم سلام څنګه بچی خیمه جی خو بس د دیر شروع په ضرورت دی د دیر شروع په ضرورت دی صرف آو جی او هو هغه زما په ټوخو کور کې پاتې شوه ورځه چې د مالکانانو دا حال وي نو زمونږ به څه حال وي خیر خو دی خزی تاسو ګلاب خان راغلی دی ګلاب خان راغلی دی اوس به زما قسمت ګلوشي راځه ګلاب خان السلام علیکم کاکا جی وعلیکم السلام خیر خو دی خیر دی کاکا جی خیر دی زه هم ستا په خیر ګلا پورې ګرځم ګنې په کلي کې نورې جنکۍ هم ډېرې دي ګلاب خان نه ما ته دا رشته منظوره ده ساړ شه جابر خان ته ووایه چې په دنیا کې ټولې جنکۍ مړې شوې او صرف یوه ژوندی ده چه غم ده زما لور چه رشتیا ویلی دی چه ده گڑبانو سپیس پینی جامیو وینی نو لکه او سنگ دی جابر خان خود خار دیر مالدار سره دی او بخار کیو چت کارو بار دی Oh,
ما رحم وکا رحم وکا جابر خان د جبر نه کو سبکو آسمان درشیگی او کم سرے سے پولیس با نظر کراشی سزا جائے جوندے نپڑے دم کلکلو مال تاسو د پولیس پا حوالا کو ابیام تاسو مانا اہم غواری و زمان پا کتاب شاباش تاسو پا درائے باندے د سمگلنگ مال خو مقبضه کو خو افسوس چیو سرین تاسو لپا گوتو در نرغلو تاسو ٹھیکو ہے سر منگ دیر چاپے والی دی او بیا منگ کسان پی جند دی دی ویری گوڈ خو تم را یاد ساتای چگا خلق زر تر زر گرفتار شی او دا قانون مخی تا پیش کرے شی زما دولت پکار دے دولت زبا خپل لور آغا تری سر واد کوم چی زما کور دا سونو نڈک کی گورا شا زمانا سونو چت مدانگا کرو غر زیدی نخپی بری ماتی شی زتا تا بیان ویما چی مو سر بستا لور دیر خوش آلی غلی شا او بحیا عزت دا دی کور نا پارو جا دلالا جا اخپل زیلے چرتا دا ڈریور لورو گورا زار دل وانگینه نا زار دل وانگینه نا زار دل وانگینه نا
تعالى سي جواب درکو بچي مالا بس جواب غير اقولو اخبل لور بغت كورنا کي ور کول واري بچي تا هو ڈرائیور لا بچي اخبل لور نہ ور کي ادي خبري بچي دا جواب دي دا تاسو موري دا تاسو وي دا دا پارا دي بتاي دي شاري تو ٹرپ گترو لے دے او یو تے چھ پکا سچ سے سن دے او بریک نہ لگی او ہو مجھے رسال لگا گا تا تا چھ پتہ دا چھ زما فزر والے چھ تیری ما پیو والا مستاد بگلے نے میں بسکلی دی سکا میں خلو بے وارا غگی کی اخیر سچ چل دے کتبا کیا خیر سر منہ کے سنگا چھ تور پسے کری گی تا سے بدر پسے آگا ہم کری گی Thank you.
بودا کلی زمانہ دل نو پاور گیو سو جی تا چوے سیدی تا چوے چتے کی مازم خان کہ زما واد کی نو صرف تا سرا ما دے جون دو دا مرگ وادے صرف تا سرا کلی دی زبیا دے بلچا پڈولے کس نو کی ناستے شم مازم خان دا خپل عزت دا پارا خپل سر ور کولے سی استاد خاندان دا خلقو دا پارا پیغور نشی جوڑے دے او ستاو چوت شوی غلط قدم با زمان دا دوارو جرخاو ری دیکی عزیز خانه او سیده دنن نپس تداغ چا مانه تی جا سر چستا رشته شوی دا او زمان غلط خیالاتو ستا دا پارا گنا ده گنا لیکی بچے یہ اصل یو جی نہ کہہ دی گتا پہ کیدا دل بے اوک مورے کمی جی نے سرچ ماں مینہ کے وعدہ دے مورے او زنے غوارا مورے
چې زما د لاسه څه جرم وشي او یا په دې کلي کښې مونږ بې عزته شو مورې. ولې مورې؟ چې په دې کلي کښې تا ډېر په عزت باندې وخت تېر کړی دی. زه نه غواړم چې زما د لاسه څه ګناه وشي مورې. زه ستا په خپو پرېوځم. زه چې د دې کلي نه چېرته بل طرف ته لاړ شو. نه بچی، څنګه چې ستا خوښي هغسې به زه وکړم. نو بیا سامانو ته را مورې. زه چې ځو. زه چې ځو. مبلل بدل والغوارم دیر تپو سونا مکا و بلبلے مام آخر دتے وقت انتظار کول بلبلے بریدما مرگ او د ژوند خبرې مه کوه جینې. راشه راشه، نن زما د زړه ارمان پوره کړه. گاڑی کی کینو لما اور بیائی پلار کے پاما وانیت خراب شو. دا خدا خدای شکر دے چی دا مان جات بچ شو. آو دا دے بے خیارت دا جورت نن مزر دے کمیل دا پر اثر گو باتما دا جی نائی تو پا شرافان تا دا ما پاوا لکا. ہاں دا جنے تا پاوا لکا ما دا یو اثر گو خدا خدای اثر دا اور دا پر اثر گو رسو باتن رکھری. Thank you.
موري هغه بغیرت او تختېدو خو شو بچي دا هغه بغیرت میدان نه پریدي او تختې کمبا زه چې تا ورسوم کوته نه نه ما هغه کور ته مه بوځه زما جن ختم کا خو ما هغه کور ته مه بوځه نه بچي چې دې موږ لپاره کړې او کور پرېښودلو نو موږ هم پښتانه یو بغیرته نه یو دا به دننه پس موږ سره اوسېږي بچي څنګه چې ستا خوښې مورې زه چې ځو راځئ راځئ بیا تاسو هېڅ فکر مه کوئ خانجي زه پخپله ډېر غیرتي سړی یم زما لور به ستاسو ډېر خدمت کوي ګلابه څه چل دی څه خبره ده خبره به څه وکړم خان خو ټول ځان نه زخمي کو د دې کور عزت نه بچ نه کو خان دا څه بکواس کوې زما په ژوند کې داسې نه شي کېدی جواب راکا کاکا سیدا ٹرک ڈرائیور اعظم خان وہ تختہ ہونا دماغ دولت دماغ پیسی دماغ خانی میرے خوری ریش Thank you.
دلتا با کینو کانا موری من ماخیر زو چرتا پر سا پوری که نسیب دی بچه دچا چه سکنه بی داغه خوده بی اللہ تعالیٰ پا ما با دیر لوی بزر کر خپل کوری را کر دی تاسو زما سر اللہ چه خدای بزر لدال و دوڑے در کئی بچی او زما زی شیرو بوم اللہ را ولی اللہ را خسال ساتا رو با رازا خوری رازا بچی رازا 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 شیرو پا بادشاہی کی او دکار نہ انکار کے شیرو ساتھ بابا ماف کے بیا بزر تاس نکو اما پای زمان دم خانا تو دیکھ پلی درخانای پا مینہ ہم شاید کے تا سپا تر ارسا سر سمر مینہ کوم ایل خود دی رشتی آوی دا زرگی سرا خستا پا مینہ کی علال کڑے چرگیم بطیر یاد سر بچیا اکتا تو بگاشا زمان دو استاد نا عبرت لالا ولی کاغم پیش کے رکش رہ دے بے وقوفا زخم ستا فکر ہوڑے چر ستری تو استاد پشانے مورک نشے بس تا بس تا تا سخفلو کی پیسہ لوکے او زبا دن اوصلہ آرشم ولی چی تا تشم کتا تشم یوازی زمازان لے تا تشم تا دیم لا تشم اید شمش تو زیا او گرے دے نگر لالا تا کم ایک نگر آتا گورے دا خدای قدرت بے قتلو دے دے سوچ بے کونو چی توم دا تناس تاوے اما دا توم دا شکت ہے اسے چلو کو دیڑ رہے ورے خمونگا بالکل لوش لولو او بیا خدای خبر چی دے شاد آدن بس جوڑی گی نا خدای دے انہ کی چی دے دے تا پشان بھی ولی زما پسان جستا ولی بما کی سی چل لے سی چل لے بما کی آنو کدا خبر ہے کنا نو بیا کال لگو رگا خیری دا دے شہزادہ سرپا دا دے شہزادہ سرپا دا چوکو چوکو دی یو بل شہزادہ پروتی آو اللہ دیو کے بچے خکور تا منگورا دا خورو تیل خلاص تی کی تیل دوڑے سخنن دلی اور سبا دا خودے پو والی تاکا خوکا کنا ہاں بس دا خدے زمان مورے تو فکر مکوا خودے را بے وقت خون تراغ لے اگر زمان فکول چتا ہوگو را مورے چتا دے دارے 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 والا پچھے لارشی نو دا سی اونکی چکل اندران سر ناستے آو تی بہتے وے سنگا چستا دگا دے راگ نہ مورے دارے دارے آو ہو نا خوما تا وے سلام علیکم تو بارو سلام جواب لے ہوکے گا وچی خان اندالا نکمی کگی ولی بدماشان لی پچکتا سرے سو کچھتا سے کوک وہ گروان دے نمی آزم خان دی جی او دلتا ٹھاک چلی دے خطرناک سرے دی ہر سومرم چی خطرناک بینو پخ پلا بس سم دم چی ولی چی سبا زمونگا استاز شیروم دا جیل نرا روان دے دادا دا پارو خدا جینه دیر خخ کاری لنده گوه ای ستا هلکانو روشه دیگه روی تاسو خدای نام قابلیه دم را خیستا گلم را وستو پریوی ما پریوی ما خدای پخ پلا لٹولو شکر دے چطرا تا ملاو شوی علا کزی تاسو خپل کار کوی که ما تا پتاوی نو ما با تا پس سرڈو لیدر لگلیوی او پا عزت کی بمی دل تیرا وستی او خیر بدے کے نا تو لیتا سے ضرورتو زخ خپل زیتا رو رسی دما او بیا خدای خوز ما ہو رہی دو خ
خدای په خپلو کارونو ډېر ښه پوهېږي. ولې نه د زړه سره؟ او زه څومره خوشنصیب یم چې ستا په شان ښځه راته میلاو شو. دا مخامخ د غسلخانې دروازه ده. خو ته به بیا زما انتظار کوې او که نه؟ ولې نه، زر ورځه او زر راځه. زه خو به ټول عمر ستا انتظار کوم. لس منټې وشو، خدای خبر چې دا جینۍ څه شوه، لامبې وکړه. جنه ما سره سیاست وکړو او تښتېده. لاړ شې او په راښکو راښکو یې دلته راولی. کار زمون د خان دی چیرو، همیشه د مظلوم مدد کړی دی. ستا زړه کېږي نو ته هم راځه که نه؟ Ah!
راځه چې کور ته دې ورو. زه جن په بیه باندې نه اخلم، زه خو په هغه ځای کې جنګ کوم چرته چې په یو مظلوم باندې ظلم کېږي او ظلم زمانه نه برداشت کېږي، د انصاف دپاره جنګ کوم. آفرین دې په تا زما بچی، تا ته خو پته ده چې د الله په دې دنیا کې تا نه بغیر زما نور څوک دي بچی. ستا دې ښکلې مخ ته زما د دواړه سترګې غړېږي بچی، داسې نه چې تا زما نه څوک جدا نه کړي. جدا نه کړي بچی. السلام علیکم شیخنا، سلام علیکم یار، چا بیرا کا، یار تا تو پتر چمو کم کم زیرت لاڑو گورا سواد تلاڑما، سواد نو روی تلاڑما، او کراچی تلاڑما، او تے خورت بیرا ورسی دا مال بخالی کو راکا چا بی دا واخر چا بی روزی رسان تلے روزی رسان اللہ دے بوشے گرا فیرونانو. Come on.
لیلا ته دل ته زړه پسې د مرچکو منډه کې کړې ده ما د ما لیلا لونګینا ولې د شاتو کبینا تا دی که څه هم په خدای کې یو سترګې د کورونو روپو ده او د هغې سترګې په ایمان کې خبر راسره کوي نو داسې کوي څنګه جوړې پوزې دومره په مخې کې ده ته به وایې علي په مخې کې داسې کوم ډوز وښه یو لګېده وګوره په ډز ومري او په ډوز مري دا د ډوز ده بدر جان نو هو زما یار جان وشال می راوړه کار شروع کو لانو باخری عمر دے کار شروع کو مونگے شرمے شرمی دلیا Thank you.
بد څوک را خو هلکان انسار کړی دی دا خو انصاف نه دی Thank you.
Thank you.
خپلای سا شیرو والبازا بیا د پاره خیال ساتا چې پردی عزت تلا سوانه چې روان دی ولې چې زه یو بدماش یم او د بدماش ته ژوند هیڅ پته نه لګیږي زما باور په تا دی که ته بدماش یې او که شریف زه یو ځل بیا وایم د سوري پسې منډې سوري پسې ږدا هیڅ به په لاس در نه شي ډېره سخت ته بې نیولې را ته بې نیولې لرې بو زما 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 ډاکتر خو ته یې Thank you.
دلتا ادھرے گا دلکہ زیدو لا دلتی خورا شیاد دسوار را واخلا یاد خان دا واخلا دا کابلین رکتل کل کازل ہو لیلی نسوار هوا دا سوار دا مدین دا لسار اوتل سراغ بریتو دے دے امین گول دے کسی را دی بعد داغن سوار چی وا چی کن رو را نو بیا با یو آفتا نشه یو آفتا پورا آو سر با دبانی کر دی بیا الکلا گرن چی را دا سکسان پا چپ کی را غلیو یو خز مرکلا او یو ماشوم او خز او تختول دا خودیر بدو سیا Yeah.
مجبور ہو ہری دل لاؤ منا
قانون مجرم دے دیر وقت دا پولیس تا مطلوب ہو زین گرفتار کئی زما خیال دے دا شیرو نیت بدل شو زما نوم گلباز دے تا سکند دباو تو کنم سرد لاندې برا پریوزی او سټ به ماچ مظفر دے بعد ضمانت بندوبست کوټ پکار دی داغه جیل کې نه ترک تلی دل غواړم او زیبت سرا سرا دا اعظم ډرایور ضمانت هم پکار دی نشته چې د جیل قانون ماتولو والا څه سزا وي د سزا نه پېژنم چې ده صاحب ما ته دا سزا لږه بېراو شوه چې زما نه زما ښځه او زما ماشوم ورک شو او زه لا تر اوسه پورې ژوندی ګرځم زه به د دې جیل نه تښتم جیل صاحب زه به د دې جیل نه تښتم خدا چې ته راغلې زیبا زه غواړم چې زما دا ضد ستا د لاسه پوره شي حکم کوه خان ته د سیدې نه ناوې جوړه کړه داسې به زما انتقام هم پوره شي او د هغې غرور به هم مات شي
جاله مخوري الله بخير استا خاوند په ما یو ډیر لوی احسان کړی دا هغه احسان په بدله کې به تاسو ته دې نه ضرور وباسي جاله ما یا اللہ شکر دے چھ پچھون کے میں یو خکار ہوگا اور کسوس مرم شما ویس پروانشتا نکلہ داؤ گرا جستا دعا قبول اشوا آمین او سيدا جهاز تطوير ويلة تاوي ورشي بیا یریګما نن بزه د دې ظالمانو نه فرمړو باسم دا څه د سمګلینګ مال نه دی شیرو چې تبه به قبضه وکي د تاسو سیز د پاره خلک ځان ور کوي شیرو نو بیا ځان سنبال کوي بے غیرتو
ماشوم دی مال راکا زه چې زو خورې آی کله یو جیل او کله بل جیل الکا کرا کی مکو کنے نو لتا در کو نیا رات پت ما چو زرا تو خوبت قسمت نو کلا دی مصیبت نخلا دی راجا راجا زمانہ ازادی دی مبارک شاہ زادہ مبارک مارا لرا کہ مو باقی بندوبست ویسے پخپل ہو فکر مکھو پیجن گلو را سرتا ہو کا اور حساب کتاب ہو سرو تو کما اور زمان اندر تچاو کو رشوری پلومنا پپے جنگلو باندھ کی اور نن میں سے سولی دے نو ستا سرا سرا بنندا دشمنی ختم چھی دشمنی کو پسارا سینا خون کئی یاد دشمنی شروع کر اور بیائی ختمولو پسی کر دے دا مرگ زمان دا چون مصد دے شیرو دا دے فیصلہ و زمان استاد مٹو زور کئی ہریشا جابر خان مرگ تمرا خان نہ دے کیا بد اچھا دلا سمری خدا گی تم مرگ نہ پس ہلو سوک د شیرو دشمن د شیرو دشمن ایرا خدا
ګوره تماشې کوه کیسه دا غانې ګوره تماشې کوه وند وند پاتې وای را مزه کوه وند وند پاتې وای را مزه کوه دا غانې ګوره تماشې کوه وند وند پاتې وای را مزه کوه وند وند پاتې وای را مزه کوه خان د جرم شہنشاہ اور دا مجرمانو د سنگل بادشاہ یادی کی کل بازا تا ماسا یو کے دل زمنگ دا دوارو دا کٹے سوتا دا دا تاوان فورت گل بازم میرے پیدا جابر خانا کشیرو عظم یو کے دیشی نو ماو تام یو کے دیشو اور دا غوی دا لارے دیوال جوڑی دیشو ارچی دا سر دا کمبی نو ما تول پکار دی گل بازا دا شیرے سر دے اونا عظم دا آسمان سر دے جیز ضرب داغی اوپا سر زما لاس وی اوستا چھاڑا سوک چی خانون ما تولشی دا غد پارا دا چا سٹ ما تول دا گران خبر ندا نو پیا تماشا کوا گل بازا جز بین قدم سنگ اوچتو Thank you.
دا خپل ځای نه خو دې جابر لکه څنګه چې دې نوم جابر دې هم دا چې په دې من کې کنده چولې دې تر څو پورې چې څه کوم دې ما نو ته به د دې ملک مال بهر ته هېچرې وې نه شې ما ته پته وه چې ته به زما لاړ ضرور نه شې خو ما ستا د کمزورۍ مخکې نه بندوبست کړی دی څه مطلب اخوا وګوره او دې کاتل اوس دا ټوپک ماته را د دې ماشوم ژوند غواړې نو زما لار پرېږده زما ماشوم بد کوي خدای لپاره زما ماشوم بد کوي بد کوي ودرېږه پرېږده تا ستا د حساب کتاب نه اخیره نه لوستا کنې بد کوه زما ماشوم بچو
شیرو منم دیا.